Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. I am Abdullah. I am here in Bright Future Academy Jarat Talash. Nan mung yawne topic rawale de solving a biological problem. Biological problem mung tarashi mung ba biological mung te problem rashi aba mung sang hal kau. Daira par da mung tar kam steps ti aw aba mung pa kam step mani aw pa step ki mung sasa kau aba mung sang hal kau. Na aga mung sara wala vi solving a biological problem da mung sara main topic te. This solving biological problem mung biological problem hal kau da gina mak mung ta mung science shede. ځکه چې بایولوژي اول د موږ سره ساينس دی بیا وروسته بایولوژي د هغې چې کوم دی یو پارټس دی د موږ سره یو برانچ دی نو سټډي اپورډ تھرو ابزرویشن ایکسپریمنٹ موږ چې کله د ابزرویشن او د ایکسپریمنٹ په رڼا کې موږ د یو څه سټډي کوو هغې ته موږ ویلی شو ساينس لکه فار ایگزامپل دا مارکر دی د دې زه سټډي کوم د ابزرویشن او د ایکسپریمنٹ په رڼا کې دا ما سره ساينس دی هر هغه څیز کم چې موږ د ابزرویشن او د ایکسپریمنٹ په باره کې د هغې نه موږ د هغې سټډي اخلو نو هغې ته موږ ساينس ویلی شو بیا پسې راځي بایولوژیکل میتھډ نو بایولوژیکل میتھډ څه ته ویلی شي اول موږ بایولوژیکل میتھډ حل کوو بایولوژیکل پرابلم نو بایولوژیکل میتھډ باندې به حل کوو ساینټیفیک میتھډ by which a biologist biological problem are solved is called biological method هغه scientific method هغه ساينسي طریقه په کوم چې موږ یو بایولوژیکل پرابلم بایولوژیکل مسله حل کوو نو د هغې لپاره زموږ سره 6 سټیپس دي هغه سټیپ چې کوم دی په هغه بار بار چې کوم دی هغه سټیپس په یو لاین زموږ سره دي لکه اول دی ریکګنیشن ریکګنیشن دی بیا به ابزرویشن هایپوتھیسس ډیډکشن ایکسپریمنٹ او کنکلوژن ان ریپورټینګ موږ به چې کوم دی پرابلم موږ څنګه حل کوو نو پرابلم د اول د هغې لپاره ریکګنیشن دی ریکګنیشن وایي معلومول چې دا پرابلم څه دی دا پرابلم موږ ته څه په باره کې راغلی دی دا پرابلم د موږ نه څه غواړي لکه فار ایگزامپل ما چې نن ټاپک لیکلی دی سالوینګ بایولوژیکل پرابلم دا ما څه ریکګنیشن دی تاسو ته په دې باندې پته ولګېدل چې زموږ نن ټاپک دا دی لکه دې ریکګنیشن کې موږ بایولوژیکل میتھډ یادو پرابلم کې یادو نو موږ به وایو چې واټ از د ریسک فیکټر اف لنګ کینسر لنګ کینسر د سره وجې نه لګي دا د موږ سره یو ټاپک شو دغه ټاپک نه وجې نه کوم دی هغې نه بعد به موږ څه کوو هغه ریکګنیشن وشو چې کله ریکګنیشن وشو د هغې نه بعد بیا راځي ابزرویشن کې به یو موږ ابزرویشن کوو په 5 سینسز باندې ابزرویشن به ول موږ جوړو ابزرویشن آر میډ وذ 5 سینسز اوله به موږ هغې کې موږ سره 5 سینسز استعمالېږي لکه سترګې شوې ویژن شو ټیسټ شو ټچینګ شو هیرینګ شو او زموږ سره چې کوم دی سمیلینګ شو په دې 5 سینسز باندې به موږ اول ابزرویشن کوو هغه ابزرویشن چې وشو بیا به د هغې نه بعد موږ پریویس ریسرچز کوو په ابزرویشن کې به دننه موږ پریویس ریسرچ کوو چې موږ سره د دې نه پریویس ریسرچ څه دي لکه موږ چې ډاکټر له لاړ شو موږ ورته کوم دی زاړه چوټونه وښیو زاړه چوټونه ورته وښیو ډاکټر چې کوم دی زاړه چوټ وګوري چې یار د موږ سره دې د مخکې څه مسله وه هغه مسله اوس څنګه ده او دې په کم مطلب دې د مخکې څه مسله راغلې وه هغه په کم طریقه باندې حل شوې وه یا نه وه حل شوې نو په ابزرویشن کې یو خبره بل ضروري ده پریویس ریسرچ چې په دې کې موږ پریویس زاړه ریسرچز هم سټډي کوو چې موږ سره دا پرابلم موږ ته سالو شي چې کله موږ ابزرویشن وکړه بیا د هغې کې موږ پریویس ریسرچز کړو ابزرویشن بیا د هغې نه بعد موږ ته راځي هایپوتھیسس به مفروضه را یو پاسبل انسر دی څه یوه رایه ده چې موږ هایپوتھیسس پیش کوو دا زموږ یوه رایه ده چې دې غلطېده هم ثابت غلطېده هم شي دي لکه موږ چې کوم دی یو میټینګ ناست وي په هغې کې مشوره سړی ورکړي هر یو سړی خپله خپله رایه ورکوي نو دا نه ده چې هغه رایه دې بلکل ټیکي هغه رایه غلطېدی هم شي هغه رایه ټیکېدی هم شي نو زموږ سره هایپوتھیسس زموږ سره یو پاسبل انسر به وي کوم چې زموږ سره ټیسټبل به وي په ایکسپریمنٹ باندې ګډ هایپوتھیسس به هغه هایپوتھیسس وي کوم چې موږ په ایکسپریمنٹ ټیسټ کولی شو چې هغې باندې مطلب په هغې باندې ایکسپریمنٹ کیدی شي ګډ هایپوتھیسس به هغه هایپوتھیسس وي چې هغه د ډسپروینګ هغې کې شته مطلب چې دا غلطېدی هم شي بل هایپوتھیسس به دا وي چې دا زموږ سره د ابزرویشن او د پریویس ریسرچز نه بعد به جوړ شوي وي دا نه چې لکه ځان نه دی یو رایه پیش کوي چې کومه همیشه چې یو رایه پیش کوي نو د هغې به ذهن کې به چې کوم دی ستا دا څه آیډیا د مخکې نه موجود وي چې مخکې ته د هغې آیډیا موجود وي د هغې نه بعد به رایه پیش کوي نو هایپوتھیسس زموږ سره به بیا په ټیسټ کوو هغه په ایکسپریمنٹ باندې نو هایپوتھیسس زموږ سره یو پاسبل انسر به وي یو مفروضه به وي چې کوم موږ پیش کوو لکه موږ ووایو چې هایپوتھیسس زموږ په دې کې چې کوم دی اوس پرابلم د موږ اګزامپل ورکړو نو ملیریا چې کوم دی لکه څنګه لګي صحیح شوله نو موږ به هایپوتھیسس پیش کړو چې ماسکیټو ټرانسمیټ پلازموډیم صحیح شوله پلازموډیم چې کوم دی دې له وجې نه موږ ته ملیریا لګي نو دا ماسکیټوز رالګي او دا پلازموډیم په دې خپل اینه کې چې کوم دی دا ټرانسمیټ کوي نو دا ما یو هایپوتھیسس پیش کړل چې دا هایپوتھیسس ما پیش کړل د هغې نه بعد به زه ډیډکشن پیش کوم چې ډیډکشن زه پیش کوم ډیډکشن کې به دا وي چې یاره زموږ سره ایکسپریمنٹ کوو نو دا به موږ په ایپ او دین باندې کوو ایپ پلازموډیم transmitted by mosquito then all mosquitoes have plasmodium in their blood
دا به زموږ سره یو ډیډکشن شي چې ایکسپریمنټ موږ ځو د هایپاتیس نه بعد موږ ډیډکشن وکړو چې کله هایپاتیسس وشو ابزرویشن هم وشو او ریکګنیشن هم شوی دی نو د هغې نه بعد به موږ راځو د ډیډکشن ته ډیډکشن زموږ سره یو پړوی دا کم د هغې په وجه به چې کوم دی موږ ایکسپریمنټ ته راځو نو د دې کې به موږ د ایپ او د دین استعمال کېږي د ایپ استعمال به کېږي په دې کې زموږ سره د دین استعمال وکړي لکه موږ چې کوم هایپاتیس پیش کړه چې ماسکیټو ټرانسمیټ پلازموډیم نو موږ په دې کې ډیډکشن پیش کوو if mosquito transmit plasmodium then all mosquitoes have plasmodium in their blood دا د ما سره ډیډکشن پیش شو د ډیډکشن نه بعد به زه اوس ځم ایکسپریمنټ ته دا هایپاتیس چې کوم پیش شوی دی او کوم ډیډکشن چې راغلی په هغه باندې به زه ایکسپریمنټ کوم چې یاره د ایکسپریمنټ څه دی او دې زموږ سره دا هایپاتیس مني که نه مني ځان سره نو چې کله زموږ ایکسپریمنټ کوو نو ایکسپریمنټ زموږ سره مین انتهایي او مین سټیپ دی زموږ سره مین او امپارټنټ سټیپ دی چې په کوم باندې مونږ د هایپاتیسس چیک اپ کوو د ابزرویشن چیک اپ پرې هم کېږي او د ډیډکشن چیک اپ پرې هم کېږي نو ایکسپریمنټ زموږ سره یو مین ګیټ وی دا زموږ سره د پرابلم د حل کولو لپاره د دې ځای نه به زموږ سره دا یو بارډر مثال دی زموږ سره ایکسپریمنټ ټیک ثابته شو نو دا پرابلم به چې کوم دی مخکې مونږ بوړو که مونږ به د ایکسپریمنټ زموږ سره غلطه ثابته شوه زموږ سره د هایپاتیسس ثابت نه شو ایکسپریمنټ په واپس مونږ کوو بیا به دوباره مونږ هایپاتیسس پیش کوو په ایکسپریمنټ باندې به مونږ څه کوو ټو چیک هایپاتیسس ایکسپریمنټ باندې به مونږ کوو ټو چیک هایپاتیسس چې هایپاتیسس مونږ چیک کو چې دا ټیک دی که نه که هایپاتیسس ټیک وو دا به ایکسپټډ وي که هایپاتیسس غلط وو دا به ریجکټډ به وي دا به مونږ به مخکې نه وړو د هغې نه بعد راځي بیا زموږ سره چې کله ایکسپریمنټ تا وشو په هغه ایکسپریمنټ لکه د هغې هایپاتیسس ومنله چې کله یې هایپاتیسس ومنل نو بیا به مونږ بار بار په هغې باندې ایکسپریمنټ کوو بار بار اګین اینډ اګین وي آر ایکسپریمنټینګ مونږ به ایکسپریمنټینګ کوو چې کله ایکسپریمنټ وشو او دا هایپاتیسس ثابته شو نو که ثابته نه شو خو بیرته در سره کېږي خو که ایکسپریمنټ وشو او هایپاتیسس زموږ سره ثابت شو چې هایپاتیسس ثابت شو د هغې نه بعد لاست سټیپ دی کنکلوژن وایي نتیجه چې موږ د دې پرابلم نه څه نتیجه واخیسته موږ چې دا کوم پرابلم موږ ته راپېښ شوی دی په هغې باندې موږ ریکګنیشن ابزرویشن هایپاتیسس ډیډکشن ایکسپریمنټ وشو د هغې نه بعد کنکلوژن دی چې موږ به نتیجه څه اخلو یاره دا موږ اوس فار ایگزامپل موږ ویلو چې ماسکیټو ټرانسمیټ پلازموډیم نو موږ به په دې کې وایو کنکلوژن کې چې یس دیٹ از پروف دیٹ ماسکیټو ټرانسمیټ پلازموډیم ځکه چې په دې باندې به موږ ایکسپریمنټ کړی وي موږ به چې کوم دی بلډ ټیسټ کړی وي زموږ سره د هیلتي او د ان هیلتي کسانو چې کوم دی بلډ ټیسټینګ به کوو چې کم کسان ته ملیریا لګېدلې ده نو هغو به بلډ کې به زموږ سره پلازموډیم خامخا موجود وي چې کله کنکلوژن وشو د کنکلوژن نه بعد به موږ بیا پیش کوو ریپورټینګ چې کله موږ کنکلوژن وشو تا نتیجه واخیستل تا به هغې باندې چې کوم دی ثابته کړه چې دا یاره ټیک شو د هغې نه بعد به موږ ریپورټینګ پیش کوو چې کله موږ ریپورټینګ پیش کوو ریپورټینګ به موږ په سیمینارز کې پیش کوو موږ به چې کوم دی هغه ریپورټینګ به موږ په پروګرامز کې پیش کوو کم ریسرچران چې وي کم ساینسدانان چې وي هغه به خپل بکس کې دا چې کوم دی شایع کړي او هغه ریپورټینګ چې کوم دی هغه زموږ سره په میګزین وغیره کې په سیمینار وغیره کې موږ هغه پیش کوو نو چې کله موږ سره ریپورټینګ وشو دا زموږ سره په دې کې بایولوژیکل پرابلم حل شو ځکه چې موږ د هغې لپاره ریکګنیشن ابزرویشن هایپاتیسس ډیډکشن ایکسپریمنټ کنکلوژن هر څه وشو زموږ سره پرابلم هغه چې کوم دی پرابلم حل شو چې کله پرابلم حل شو د دې نه بعد زموږ سره صرف ایکسټرا دوه خبرې دي چې زموږ سره کوم پرابلم چې موږ راوختی دی اوس ساینسدان دی هغه ټرای کوي هغه ابزرویشن وکړل هایپاتیسس پیش کړل په هغې باندې ایکسپریمنټ وکړه چې کله هغې ایکسپریمنټ وکړه او هغه ایکسپریمنټ چې کوم دی هغه ثابت شو نو هغه به